سلامونه نیکی له احترامات ټول لرو بر پښتنو افغان ته خدای دې وکړي چې روغ جوړ خوندور د صحت او د عزت په جامو کې پټ وای. راغلی یو سوات ته غټه به سوات یاد کوله لکه څنګه د ارمان سراج و د سراج الدین سراج لالا سره ناست یو. ډیر زیات خوندور مجلسونه روان دي او ملګری خو به ټول پکې مخامخ کول او هار صاحب دی دا نور ملګری دي الان کې داسې به واړوم درته په آرام آرام چې ټول ملګری پکې راشي. واسیم داوړ صاحب دی او مشر دی را سره نورزاده صاحب. نو اوس به داسې کوو ملګرو زیات وخت مو نه اخلو د سراج لالا نه خو د دنه به خیر اورو خو اول به د سراج لالا نه کیتی اورو چې د ده کوم د خوښي غزل شعرونه کیتی وي هغه به را سره شریکوي. نو لالا ارشاد اکا ملګری ته سلام ور اچوي زما د پانی پښتین سه وو ډیر خوشاله مې تاسو پر اتلو باندې تاسو نن زما خواله را لې ومغه سیم غم زپل یو سپکه د کورونا دا حالات داسې دي د کور وزونو نن تاسو راتلو ته ډیر زیات خوشاله ما قربان تاسو دا ټول مرګری راغلی دي د ټول نومونه نه لا مخ د ټول ډیر زیات مشکور ما چې مال رالو ما سره دا وخت ناستي قربان نو تاسو ګلمن پښتین قربان د تاسو برکات باندې ماته دا خوشالي نصیب شو قربان. نو ار کله دته ما بار بار راشه یو څو کتی و سره شریکی کما قربان کمی چې زه ډیر ډیر وې مچ تاسو کور کې امن دې مزه کوي دلته مو د وس پر بارانو کو او تاسو په امرود کې پیسې ګټه او مون په زمرود مونږ په زمرود کې تا ډیر زبردست ډیر خوند ور تاسو په امرود کې پیسې ګټه مونږ په زمرود کې تا ډیر زیات او پښتونه څه پچاله په هنرې پیزوانی کړی وزانی په هنه کړې خو حیوان درنه جوړ کو واه او وس غټي غټي مویا د بل پر ازاج ون کړه وحدت تش پارا پارا ګل خانې ده ګل خانې درنه جوړ ډېر زبردست ډېر خوندور بل قطه ده چې ډېر زبردست په اسلام باندې د خپل سره تیر یو چې د مال خبر راشي په شاکی وو او په هجونو تبلیغونو ډېر مئین یو خور چې خپل برخه غواړي خپه کی واه ډېر خوندور ډېر زبردست او بل لې چې نن په یو بورډ مې دا تحریر ولی دو ها د کیمرې سترګ غوړې تا ته ګوري ما زړه کې وي په دې شکر کوا چې تا ته نه ګوري او ما ته ګوري ډېر زبردست ډېر خوند راي من دا سي صابر شریفان کړي ها لکه څنګه چې په چیک پوسټ کې شریفان وي واه او دا خو به د شرافت کرا کې راغلا بیا به موږ د هر اپته پاما واه ډېر خړای ډېر زبر ما په هر موضوع دی کل کړل لکه ما یو د غلی کله زم رویو اخته د وهم په مرز کړم نه پوېګم څو پر دې دې څو مې خپل له او تو خو نه زیاته مینا چې څو کرا کې زه شکی شم چې په دې کې خو څه چل واه ډېر زبر تاسو ډېر خوندو او یو ځکه ستکر اته یادې ورته خوان کې یو حال هغه وی چې راشي په تیار کې ها په غلا راشي کور تاله کې سامان لوټ کړي او بل غلا هغه وی چې مونږه منتخب کو هم مو لوټ کړي هم مو ځان ته په سلوټ وا ډېر زب هم مو لوټ کړي هم مو ځان ته په سلوټ کړي ډېر زب ایجادات د ساينس بهشکه عنایت دي ها هر یو چیز هر یو چیز دو اسانۍ د پارا ساز دی وا خوزینه زینو د انسان سکون غارت کړو په وسله او لوډ سپیکر می اعتراض دی ډیر زبردست ډیر خوندو اسی مته ولا شته او ای دی مړ شستر کی بلتا تی اکړي بل سره به اوس پتی ستر ګولې دی شي او ستر کی هغه به شکه خمال کرو د ای دی په نظر څوک چاته کوي واه ډیر خوندو په تا کال ژوندون خو څو وړه تجربه نه را هر سړی د مینې پرسنټیج راته پاله واه ډېر زبردست ډېر خوندور ډېر زکړی په تا کتاب څخه هر یو پیج هر یو پیج راته واه ډېر یو بل د چې په تا کال ژوند ولا خبر نه ده په تا کال ژوند ولا خبر نه ده چې می تیر کړ د لیوانو په ځنګل کې او معجزه ده نه لامل نه لیوانه شو څوبو موسی په داسې چاپې وچا واه ډېر زبردست اوکي بدلون راغی اول ځوان موس ګډا شو بدلون راغی اول ځوان موس ګډا شو بدلون راغی اول ځوان موس ګډا شو د عمران بدلون تګره کې شپه واه
ډیر زبردست یا ماست په کې چې وسوځي په پېرو یا ماست په کې چې وسوځي په پېرو مارچ یو چې چې د پړې نه لګي وا او سهرا دوه مه انسانانو یې ورولې ځندې پرې د وس د مړې نه وا ډېر زمره ډېر پنده ډېر زمره ډېر زمره د ګټې ویش کې نه مړي څوک چې شمله ورول شملې کوي یا څوک د ګټې ویش کې نه مړي څوک چې شمله ورول شملې کوي ډیر زبردست ډیر بے محنت مرتبہ مندل نشی زیار چیون کڑے کمال نہ پیدا کی وا وا مخلوق در رضا نہیں سراجا خالق در رضا سوال سوال نہ پیدا وا ډیر زبردست مخلوق در رضا نہیں سراجا خالق ډیر ډیر زبردست وس دور بدل شو پس پیتوب سړی واه واه دا بلا زمانہ دا واغه بلا زمانہ حالات د زمانه د بدلیدو سره بدل وا ډیر زبردست پښتانه به څنګه په وړاندې باندې لاړ شي دماغ نه لري خپل کړی کی او سیاست او د مذهب په معاملې کې متحد دي د ریوان په مشارې ډیر زبردست پښتنو پښتو زمونږ په جنګلو را پښتو وایي پښتو لیکي پښتو لولي خو دا یوازې ژبه نه ده دستورم دی هر عمل مو د پښتو په کاین کوي او پښتونه څه په چله په هنري په ځواني کړي په ځان یې پوه نه کړي خو یوانې درنه دي وس غټې غټې موایا د بل پر ازاد ور وحدت دې ښه پارا پارا ګلخانې درنه جوړ کړو ډېر زبردست اکو بکو باندې نه پوهېږم یو خبره صفا سپینه کوو خلک په شو خو نه مو پسې زه د زیړم خو سره مینه ډېر زبردست او چې باور را لمات کو خپل می نه ده چې باور پیدا کولای شي مخپل دی زه د چې په کې تی پی دي سپوږی دا وا مور جبا می وای نه کار وا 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 ډیر خوندور ډیر زبردست وا او بل دې چې دروغ وینا می جبا تر تړای شي پرښتیا باندې خلک وا دا پڅه غاړي پڅه غاړي هغه نه راځي نو اوس په څه کې وا دا ځان کې د روخانه سباون نه بے پروا شه ها دا ځان کې د روخانه سباون نه بے پروا شه وراک کو کار مکو کته بدل نه جوړ شي وا ډېر زبر عقل شعور په هلي په ذهن را سوار کړو خبر څه چې وو کوم ګورې ډېر زبردست ډېر خوندور دا پته چې راوړو بیا او هغه په بخوار وی چې او خيار وی ها او خامہ کل دنیا گئی خوري وا د ازل نه دغه چللې کارغه ول خوري او کټي پي خوري ډېر ښلای ډېر زبردست واو په زړګي د دننه سخل کده کانی تر سي ناراضي اکثر چې ډاکټران دي او د بیمار د مجبورۍ نه پیدا اخلي د دولت ته جوړولو ماشينه وا ډېر ښلای ډېر زبردست وا وا او پښتو وطن کې سبه وس اورځ شپې کوم د وچ کی کر د ونی سوري ته دامه کوم وا ډېر ښلای د ګلستان غونچې د ګلو ګلچینانو ویوړې حیران ولاړ يم د ګلونو جنازې وا ډېر زبردست ډېر خوندور دا واستم Let's do it.
ته دغه مو ارمان ته ته څه یاد دي دغه په دې کې نه زما د والد شی یو کلام دی وی چې ډیر د کار سړی خو بیکار یو زکه چې دیو بل ویزار یو نو ر دنیا خو ته لستور ته مونږ را تر اوسه بی روزګار یو واه مورا دنیا خو ته لستور ته مونږ لا تر اوسه بی روزګار یو سم بیلار شیو د لارې نه سم بیلار شیو د لارې نه هغه سلا وای چپلا ډیر خوشاله نمو سوخواهو ګنر ایبرشت دی نمو سوخواهو ګنر ایبرشت دی سم لکه بیمورا یو بی پلار یو واه ډیر زبردست او ټول عمر نشیو پترو شوملو ټول عمر نشیو پترو شوملو سوخ وای بی کیپا بی خمار یو واه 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 بل څه کوه غچاری نکو بل څه کوه غچاری نکو دلته چراغلی سدا پارک واه ډیر زبردست ډیر خو سیراج مونږ غر خيو غر خيو سیراج مونږ غر خيو داسي چې په یو بل بیت باندې واه ډیر پنده و د شکل ندار شي د قیمت اندازه د شکل ندار شي د قیمت اندازه لګي ګوتار د سړي د شخصیت اندازه لګي اها ډیر زبردست ډیر زبردست شکل ندار شي د قیمت اندازه لګي ګوتار د سړي د شخصیت اندازه لګي یو دا ټیک ته چلا پستر ګوچاته نخکاری دا ټیک ته چلا پستر ګوچاته نخکاریږي تخلیق نه پخپل د قدرت اندازه واه ډیر زبردست ډیر پنده دوست وی ورته موایا چې دا حاجت می سرکا چې دوست وی ورته موایا چې دا حاجت می سرکا دوستانو د دوست ضرورت اندازه بیا وای ور چې دوست وی چې دوست وی ورته موایا چې دا حاجت می سرکا دوستانو د دوست د ضرورت اندازه لري او دانن چې دارچا سترګو کې غني غني کیږي دانن چې دارچا سترګو کې غني غني کیږي د دینه د پښتون دا اهمیت اندازه واه ډیر زبردست ډیر چبور د دلراشه او تاسو ته په کور کې وجني چې کور ته د دلراشه او تاسو ته په کور کې وجني سي راځي دین استاد شرافت واه ډېر خوندور لره بروره دوی کده لره لره ای کده لره او کده بر دي پښتانه ټول په یو خپل ټول پخپل کې په شر دي پښتانه کده لره دي کده بر دي پښتانه ټول پخپل کې په شر دي پښتانه ارشاد او دشمن د دشمن چني مشفي په دشمن پارا دا هیر رور پټو پکو اپا هیر خبل وایا بلک درته یاد وی چتا ته خاص ثاني یاد وی وای خپکه دی خوږی بیا وپاسی ها خپکه دی خوږی کدی خوږی بیا وپاسی خو وسله خو دول مور کوا وپاسی دل ونورو میز دکا خوول ځان ولې دول مور کوا ډیر زبردست ډیر زبردست او وای ځان وړوکه کې چې ژوند دی ختی دی ځان وړوکه کې چې ژوند دی ختی دی وا وا خوشحالي کنه وي غم ته خوشحالي گا وا زبردست دا هر په هر حال کې د ژوند د نمازې اخلا ماشوم په شانتي مم ته خوشاله وا ډیر یاره چې یو اړ دی بیا وی لای پای دا سر نه یو یا ځان وړوکه کې چې ژوند دی ختی وړوکه کې چې ژوند دی ختی ریږي خوشحالي کنه وي غم ته خوشاله گا او په هر حال کې د ژوند د نمازې اخلا ماشوم په شانتي مم ته خوشاله ډیر زبردست ډیر پندور او ای ژوند لکه زما کوا هر چاته خندا کوا ژوند لکه زما کوا چاته خندا کوا دغه سینیت سپین ساته دغه سرنا کوا زړه چې مینه ګینو ما سره سلا کوا مرګ مسافر یا ما مرګ لګه سا کوا ستارمان بسر نه خوري مورې ته دعا کوا ستارمان بسر نه خوري مورې ته دعا کوا ډیر زیات خوندور ډیر زبردست او ستړي سومان چې د کار رازم تا یاد وما چې پلار رازم د ارمانو پن پسر راولم د ارمانونو پن پسر راوډم کور ته چیر ما خام د خار لازم واه او د کلی ډیر لار ډیر کوسی د کلی ډیر لار د کلی ډیر لار ډیر کوسی په دې کوسه د چا د فار راځه واه ډیر خلای د میخانی دروازه م بندوي د میخانی د میخانی دروازه م بندوي یارانو زبا لنوزګار واه ډیر زبردست ډیر خوندور ډیر خوندور چې څونه دې زده دي چې بيخي ونه سرپوي هر وخت وایا هر وخت وایا زو وایو وای
تګي وبو اخله کې سخت ما زروانی او زرو اخله کې سخت وا زبردست ها تګي یوبو اخله کې سخت ما زروانی او زرو اخله کې سخت ما نه کنه د یو لا سټاپ نه هیږي نه کنه د یو لا نه کنه د یو لا سټاپ نه هیږي سره کو سو اخله کې سخت کې سخت وا زبردست چې شاعری د دوم راخو خلا ها د شاعری د دوم راخو خلا ای زما مزګو اخلا ډیر زبردست ډیر ښه نه نه د جیدات په سر مې موجنه ها نه نه د جیدات په سر مې موجنه هر څه ستا شو تر واخلا وا زبردست ډیر ښه لای ډیر زبردست منیر جان دا یو زړه مې دې ذکر دا تو ذات واخلا کی سخت ما ډیر خو وای د جبر نه باغی د انقلاب سړی دین ها د جبر نه باغی د انقلاب سړی دین مری د وخت د گزارونو د جواب سړی دین مری او ارشاد ارشاد د جبر زمونږ د وطن د وقار اس پدی کې پټ زمونږ د وطن د وقار اس پدی کې پټ زمونږ د وطن د وقار اس پدی کې پټ ته چیر سړی د مری خو د پنجاب سړی وا ډیر زبردست ډیر خوندور زمونږ د وطن د وقار اس پدی کې پټ ته چیر سړی د مری خو د پنجاب سړی د مری ډیر زبردست فکر کې ګناګار وي د دنیا د مخ ورک شي ها د امن او د مینې د ثواب سره د نمرې ډیر زیات خوندور ډیر زبردست ډیر خوشاله اوي د شنور ارشاد په طبيعت دریا د واچ کوم آسان درته یاد میموري خو د ماشاالله چې کوم میموري کارت دی در سره د هوایی راز شوکی نه یار دا هوایی راز شوکی نه یار استا د ټوپک تقلین او تی ګولای په یو مزدور باندې را پری وته دا هوایی راز شوکی نه یار استا د ټوپک تقلین او تی ګولای په یو مزدور باندې را پری وته لا دی وی پیغل نو پټه وی وڑا دی او ماشوم د سر شملې وی وڑا دی او مور د ستر بوتوړي مر کو دی او دا جی د سلا ټوري مر کو یا په خالي کو دی او پوری دا واه یا په خادي د خدای اور پوری کا بدی مستی دی خدای اور پوری کې دا ځواني د خدای پسین لو کا بدی ځواني د خدای اور پوری کا سا خوشالي د تی بشک او کا خوله ګډر وا ډیر خوشاله خوشالي د تی بشک او کا خوله ګډر ټوپک او کا دا خوشالي د پانتړو کا دا خوشالي د پګولونو کا دا خوشالي د پسندرو کا دا خوشالي د پسازو کا وا ډیر خوشاله دا سپور خلکو مخند دا سرتور خلکو مخند و د دې ټوپک نه قلمونه جوړ کړ د دې بارود نه صحیح جوړ کړ دا کمربند کو د بستی په شان دی د دې کالتو سره کار جوړ وا ډېر چا کچ کور نه ولي ورانه هم چا کچ کور نه ولي ورانه د انسانانو زنه نه ولي ورانه دا تن کې خیال نه ولي چیړي دا تن کې خیال نه ولي ورانه د دې پټکی نه دي شامل جوړ کا چې جمعه جوړ کا اوځره جوړ کا پر دو کرپنا سازم جوړ وا خپل مازغو چې نغمه جوړ کا وا دې ټوپک سره یاري مکو دې چروغې کی زندگی مکو په پر دې سر داونه ملګو دا جواری دې جواری مکو خدا نورونه 50 سر کوي نصیحتونه 50 سر کوي منیرا سازا نماز خراب دي سره شیرونه 50 ډیر زبردست ډیر زبردست یار د خوشاله ځای دا هم دی چې ارشاد یو یو نظم شریکو ما جی ارشاد د دې خپل خپل راغلي دي ارشاد قربان دا نظم شریکم ډیر زیات خوند وکړ اخول له خو چی پي دای مو اخول له خو چی پي پي ملي ګټي بچنګ وکړو مرام زمنګ روپي وي اخول له خو چی پي وي کده خري او کده سپي وا ډېر شلای ډېر ځان دار او مدار مو په خیرات او په قرضه ده زمنګ بد حالت تا ټول علم په تماشا ده سکار کسب مونیش ته څوک ته ده څوک نشا ده او وزار ده رور ضرور پلار د زویزنی خپه ده کچکول پلاس ولاړ یو وړولې مو جولې اخول له خو چې پي وي کده خېل کده سپي وي ډېر زبردست ډېر بیا بل بندې ارشاد چې عجبه تماشا دا اصل بیکاره یو پکار یو د خو د بدی خواري ورځي مونږ په خپل ځموار یو حرکت کولې نشو د تقدیر په انتظار یو او په ځان لزان لړدلو کې تقسیم یو خوار وزار یو نشته دلې مو غریوان وی شو کې دلې مو تڼای وی
اخون لا خو چې پیوی کده خریوی کده سپیوی واه زفر دې شکه چې په خدای او په رسول زمنګ ایمان دې ها د مال خبره بیل د خسر مو په قربان دې او هغه کارونه نه کو چې د مال په کې تاوان دې تقسیم یو څوک په یو څوک په بل پسې روان دې واه نه جدا جدا بیرغي وي او جدا جدا ټوپۍ وي اخون لا خو چې پی وی کده خری وی کده سپی ډیر زبردست ا د خپل نه په هی د لاس سر په زنګانه یو ها په ځان لزان لارو زونه په پختانه یو وا زبردست او مهنت ضروری نه ګنو دنیا کې میلمانه یو هم تعلیم سره مون نه لګي په قام نه صدر نه یو نو موږ نه یو زناور د زناور خو لکې اخون لا خو چې پی وی کده خری وی کده سپی ډیر خوندور ډیر زبردست او مننه جی او ګرامن سیب چې ارشاد ځوانان د دې غاصب نظام د لاسه مسافر دي بچی ورته یادی کی پزړګي پر هر دي او زمنګ واکداران کله د دیو په حال خبر دي او په منګي څه پروا ده نه بربند دي او نه نه هر دي دا قام په وینو پای چې مونډلې کورسۍ وي اخون لا خو چې پی وی کده خری وی کده سپی وی ډېر خلای ډېر خوندور او تر سوچ مو ذهنونه تړل کیږي په وهمونو ها تر کومې چې ډالري میلاویږي په سرونو واه تر کومې چې جاری وي دغه لوبه د لاشونو او تر سوچ خور وي دغه سدا جال سازه سونو نه انجام به سیراج د ملت په تباہی وي اخوان لا خو چې پی وی کده خری وی کده سپی وی ډیر خوندور ډیر زبردست ډیر خوندور نو هر صاحب څو شریکوي نه نو هر صاحب یار من نورمو خدا ملګرو مال دام درته ما قربان شما سراج لاله رات دا کتاب ډلې کو د شهور انگازي او ورسره ژړا پترنم کې تخمخا کوم ملګرو ته نوی رسیدلی په لاس نوی ورغلی کوشش وکي په ځکه په هر کتابتون کې به زم ملاويږي چې څونه کتاب کورونه دي منظر او پس منظر نو دا ډېر کتابونه دا ډېر زبردست ډالي دي په دې ونه زولو سراج الله دی خدای راته ژوندۍ لري وکيان چې ډېر زیات خوګ مجلس مو ورسره وک سات مو ورسره تیر شو دا اونڅه خا زه خو به سراج الله جی زبام دستاونه یو نظم در سره ها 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 شاعر یې خود مینې کیسې نه پیژنې د محبت شنې سرې رنگینې کیسې نه پیژنې چیرې و اورڅ خود زما شل کی خالونه یاد کا یا می چشمان یا می د شروع شوند سرونه یاد کا یا می د تور زلپو ول په ول تارونه یاد کا یا خو می چیرې د بنگړو ډک مړوندونه یاد کا چیرې و د وی کیسې زما په تور ور بل ولی کا یو د زما په دیناره غاړه غزل ولی کا چې زړه ډا شون چې په ما پورې سندرې لیکي زما د سپینې خلې وړې وړې خبرې لیکي چکه لا وستا ای زما د مخ سر خلاله یا بیا د منه ما هر یو شعر او شاعری لا ویا ما هم په خوڅو وچ شوند ورته مړه وخندل لوس خو مې نه کیدو په زور مې په ډګ زړه وخندل ما ورته وې لیوانی رستا ګیلا په ځای دا زه یې منه ما دستا هر یو کیسا په ځای دا دا هم منم چې دستا اوسن دستا یا لو وړ دی هر یو انداز دی په غزل دی دا ول وړ دی خو زه څه وکړم په شتون یم خیار درومي قسم په خدای کې مې په خوله د عشق ته پارا درومي څنګه یې ولي کوم زمير اجازه نه راکوي ما ته دوران وطن تصویر اجازه نه راکوي چې شنه خالونه نکم شنه لګي بارود را یاد شي هغه وکلي په جمعات د بمبار دود را یاد شي چې سره له باندې کوم نو سری وینې مې زړه ته راشي د سربي ورور ته ودي ته ودي وینې مې زړه ته راشي هغه د فلار پر سر چې وینه مزرتا راشیا د مور په مخ پرتی وینه مزرتا نه نو سبا څنګه ستا په مخ سو خیا دا او په مخ پرتی خاورې د خوار یتیم بچیا دا او اوس زله ستا د شنو بنګرو ډک مړوندو نه یاد کړم کا د ځوانانو په لاسو کې زنجیرونه یاد کړم
اوس زه د ستا د تور زلفو تور تارونه یاد کړم که د افغان ملت نه ډک تور زندانونه یاد کړم اوس ته وخدای چې زه د ستا نخرې نازونه یاد کړم که د کونډو بورو میندو فریادونه یاد کړم ړنګه ځواني چې یادوم بیا دا خیالونه را شي دستي مې زړه ته ړنګ کنډر کنډر کورونه را شي یا تمیغه لوټې لوټې بازارونه را شي او بیا په خیال کې د خپل کور ړنګ دیوالونه را شي زمونږ په لر او بر افغان کې امتونه جوړ دي په هر یو کلي او هر کور کې متبونه جوړ دي مونږ خو په یوه ورځ کې له سلو زیات قبرونه جوړ دي له جنازو نه مو سم لوی لوی قطارونه جوړ دي د کلي پیغلې د بیلتون په رنځ رنځورې ژاړي دلته په هر یو کور کې دوې درې کونډې بورې ژاړي سترې ماتې په یوه بل کور کې مزدورې ژاړي چکرې پاتې شول په منډو ځي سره تورې ژاړي بچیانو ګرځي په کوڅو کې خیراتونه غواړي په یوه ډوډۍ پسې د ښار واړه پیرونه غواړي اوس د هر څه په اوبو یوسم ستا اوربل یاد کړم د یتیمانو ژړا پرېږدم ستا خندل یاد کړم اوس ته وخدای چې زه د ستا نه تکې چربل یاد کړم که بل ورونه پېښور او په کابل یاد کړم څنګه د ځوانانو په لاسونو باندې خپې واړوم څنګه په دې سویو اندامونو باندې خپې واړوم ما ته د دغو شهیدانو وینې زور راکوي د خړ کمر شهیدان پل په پل پې غور راکوي چې د شهید ارمان د قبر تصویرونه وینم چې د مورکۍ یې په دعاو چت لاسونه وینم نو په دې خپلې بېوسۍ په چغو چغو ژاړم د پښتون قام په بربادۍ په چغو چغو ژاړم لا خو مې هرتې تڼۍ واړه دښمنان ګرځي زه ورته ګورم د نقیب تور قاتلان ګرځي ما د طاهر د وړ د سوي بدن پور وانخېست ما له تر نن بدن د ګران هارون بهلور وانخېست ما له د خپل قام ننګیالي ځوانان ګټلي نه دي ما د حمید غوندې تنکي ځوانان ګټلي نه دي لیلا ما وبخښه خالونه وربل څنګه یاد کړم ستا نری غاړه سرې ور څنډې چربل څنګه یاد کړم تر څو چوانه کړم تک تر څو چوانه خرم دي دغه شهیدانو بدل د کوند ګورو زوري د لوی یتیمانو بدل تر څو چوانه کړم ته پوسټ نه دی دلی وطن عادي بارتو په ور وری ته وسوځي دلی وطن زمي چې بیر ته خپل غیرت او ایمان ونه غټم زمي تر څو چې هغه حلال شوی مسران ونه غټم زمانه مکه ولا اراده شو خانونو ته ما د ستا په حسن د غزل او شعرونو ته ما د لالا سور اسمنا وکړ بیا دا وایل پاجیزی غره نیولې په شړا وایل چوف ما ماف کا گیلے بس کا گیلا منا یارا دلا رو بر افغان ولس کا در درد منا یارا دلا رو بر پشتون ولس کا در ولی دا هر شر زیموار یادی ولی دا هر شر زیموار یادی گم کلا مسلم کلا کفار یادی خدایا چې ستاسو فیصله څنګه خدایا چې ستاسو فیصله څنګه وی یو ځای شهید بل ځای مردار یا خدایا چې ستاسو فیصله څنګه وی یو ځای شهید بل ځای مردار یا دې لر او قبر ته سپیناوي ورکړه لر او قبر ته سپیناوي ورکړه ما هلته جاسوس دلته غدار یا لر او قبر ته سپیناوي ورکړه ما هلته جاسوس دلته غدار یا دې چې د جنگ ځای شي نو د کار یادې کوم چې کله امن شي د کار یادې چې د جنگ ځای وي نو د کار یادې کوم چې کله امن وي د کار یادې کوم او که کله من هر څه ځان سپیمولا کړم بیا هم په هر ځای کې ډېر زبردست ډېر زبردست لوهر صاحب دې هم په لړ کې په کې کې دا خو یاد کړم بیا ته دا یاد کړم یاد کاو دا دا راځو دا شي وړي ارشا چې زما خیالونه او فکرونه عجیب بشان دي واه په وخت ستاره ریوا جنو عجیب بشان دي عجیب بشان دي او زه خدا مې چې زما هر یو کردار سدي دي ها دا یارانو ګمانونه عجیب بشان دي او پر سپین سهار باندې چې تک تور شپه جوړه کړې بازي بازي تور مخونه ډېر زبردست سپین سهار باندې چې تک تور شپه جوړه کړې دا بازي بازي تور مخونه عجیب شان دي او شیر دې ګلمن سر چې د توري ګری تور پر کیو دوی خو د لاندې د توري ګری ګری کی تور پر کیو دوی خو د لاندې ما زړه غواړم چې شپونه عجیب شان دي دا بیا وي ډېر زبردست تور پر کیو دوی خو د لاندې ما زړه غواړم چې شپونه عجیب شان دي پس کی نو تور یا شین پر کی مې اعتراض نشته دی دغه نفرت نو بیانونه عجیب شان دي عجیب شان دي او پرې شه چې
عجیبه شانتی دی ډیر مننه ډیر مننه دا بل مثلا دی وای پښون هم د خپل کام یې هم بمرم د کام سره پښون هم د خپل کام یې هم بمرم د کام سره تر هر سنگر تر هر ډګر بزم د کام سره او هی چاته به سر ټیټ نه کړم نه خرڅ او نه بدار شم هی چاته به سر ټیټ نه کړم نه خرڅ او نه بدار شم او ادم د قرآن له سونه دم د کام سره په ویره د زندان یادار می چوک تم کوای نشي او ویره د زندان یادار می چوک تم کوای نشي بیخی به اندازې مینا لرم د کام سره په هر خوشحالی د کام له سره نه خوشحالیږم په هر خوشحالی د کام له سره نه خوشحالیږم خو خدای گواه شریکم په هر غم د کام سره وزیر ګلمنه د افغان په ننګ دې مرسم لمرګ پس چې یادیږم چم په چم د کام سره ډیر زبردست ډیر زبردست ممتاز یم محترم ما مول نه دی زدا ستا واز دی دا یو ریګ دی سایز کرام ته موږ دا دی یو سایز دی ترا نه مور او چوای دا بیا کوم ستاد نظر ور ستاد نظر ور تبا ګلنا سپیلنی کما سربدی ترالو ډیر زبردست ډیر زبردست
نو دا خطه به راوړو اجازه به زنی واخ سید ملګرو ډیره زیاته مننه دا دا دوه چیرې خو تاسو پیژنې ټول پښتون لر او بر پښتون افغانان نو دا بندار مو تاسو سره شریک کړ دا غزلونه خلای دی کی چې او په تاسو باندې خلګي دلی وی به تاثیر در باندې نه وی کړی زمونږ د خبرې در باندې بوج نه وی خدای مې خوشاله هر چیرته چې وای مونږ سره د ټول پښتون افغان ولس په دعاګانو کې یاد ساتي دا ټول ملګری درنه اجازه اخلو بای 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 پامه.